تکړه شي الله چې خوله را باندې راغله دا وګورځي د ټولې به ماتې څنګه دي سکه حاصلات د انډوانو او بازار څنګه دی دغه انډوانه چې د وستاسي ګوري دغه څلور دي شپې من خرڅ کړله یو ګټه مرته چاند چولې نو بند شته او نو والشته او نه خشته او نه بد شته په دې شلو کالو کې ورځې څو انډوانې خوري سلامونه سلامونه د سن رایز افغانستان لیدونکو هيله د ټولو روغ جوړ او خوشاله اوسئ سباون مومن ستاسو پدرانه چوپړ کې او زل بیا د ننګرهار ولایت په بټی کوټ ولسوالۍ کې حاضر یم لیدونکو دا زل راغلی یم نو د بټی کوټ ولسوالۍ دغې سین غاړې ته ښکلي سین غاړې ته چې دلته نو بیلابیل ډوله هندوانې پیدا کیږي د بیلابیلو انډوانو فالیزونه دي دلته باغونه دي نو نن غواړم چې تاسو ته د افغانستان بیا د ننګرهار بټی کوټ ولسوالۍ په هندوانو باندې دغه خپرونه چمتو کړم دا چې څو ډوله هندوانې دي دلته او د دې تر څنګ حاصلات یې څنګه دي او خوند یې څنګه دی رنګ یې څنګه دی دا ټول به راسره په دې خپرونه کې وګورئ په پیل کې به زه یوه کراچۍ انډوانې راټولې کړم بیا به ورځو دلته له بیلابیلو هیوادوالو سره به خبرې اترې هم ولرو او د دې تر څنګ وبه ګورو چې انډوانې څنګه دي واچوئ کنه تکړه شي الله چې خوله را باندې راغله ته راشه دلته راشه ستړی مشي جوړې صحت دې ښه دی کلاري ده په خیر یې اخوا وګوره کامرې ته څنګه یې څنګه داسې خوله یې دا انډوانې دې شکول کول ته ستلې ګاړه ښه د دې شکول دومره سخت دی دومره ما لا شکولې نه دي او خوله را باندې راغلې ده ګرمي ده ډېره زیات ګرمي ده که نه ولا ډېره سخته ده او ګرمي ده څومره وخت کېږي چې دلته تاسو دغه انډوانې کوئ
دوی ولا ډیر وخت ډیر وخت لکه څومره وخت بدرې کال کی اجرا کړو بدرې کال کی چې دلته دا کوي خپل بیا د کوم زی خپل د بټ کوټو سالم مال د لاټ کوټ خا دا فاریزونه مخپل دی که مزدوری کړل ته نه دا خپل دی فاریزونه خپل دی بل دا غوغي می وست نور به مزدورانو کوي دا اصل ما خا څنګه وو حاصلاتي بس کو دی ولا خو دا غدین سما ته بس انډوانی براټول کو ورزو سیدا زکه پتا باندې مخاله راغلی د دوستانو تاسو ګوري داسې په خاله را ماته شوی د لکسمی چلام بلوی د جامو سره بس مخکې لدې چې زم دی حالات ته ورسیګم نو دا کراچۍ به لدې ځای یو سیوري ته یوسم نو واچوي پکینډوانی کنه که بس دی نا بس زیوړې شم چې سومره پکې زیږی زیوړې شم یو طرفه ما چوي چې تولې به خرابېږي به نشتلې سعیده نه ځایږي کنه سعیده بس لار راکه چې زلاړ شم دوستان بس خدای دې خیر را پیخې چې وس را باندې دا تاوان نشي که دا وغورځې دې خو ټولې به ماتې لیدونکو بیا هم خراغ لاس د ننګرهار ولایت بټیکوټ ولسوالۍ لاچپور کلی دی د سیند غاړه ده نو دلته را سره دوه مشران ولاړ دي د دوی سره به د انډوانو د فالیزونو او حاصلاتو په اړه به خبرې اترې ولرو ستړی مشي مشره جوړ په خیر صحت مو ښه دی په پیل کې که راته ځان وپېژنې زما ملتان محمد نومېږي د لاچپور اوسېدونکی یم دلتم پریزونه دی او د انډوانو کار کو ډیر خ د انډوانو کار کې سمره وخت کیږي چې دلته تاسو د انډوانی کر یو د حاصلات اخلي ولا دلته هو تقریبا د سی او وجدا وته کال کیږي او کار د ډیر وخت نه کوم هم پاره مسکی کرلی او سی بده زین کرو د پاره مسی زما کې دا وس غون باغونه شو څنګه د سکال حاصلات د انډوانو او بازار څنګه دی ولا چې سکال خو بازار بیخي خراب دی چې مخکې به پروسه کالی خو سږ کالی بالکل د کانان که د رومیان دي که بانجان دي او که هندوانه ده بیخي بس تاوانیان دي هغه خپل مصارفونه هم ورته نه برابروي بل دا ځمکه چې ده دا سیلاب هم والې او د هغه تیر منې او ډېر زیات مصارفونه پرې راغلي دي خو سږ کالی په دې ریټونو کې مصارفونه نه جوړوي دغه هندوانه چې ده اوس تاسې ګورئ دغه په څلور دېرش روپۍ من خرڅه کړله څلور دېرش روپۍ من په من په څلور دېرش روپۍ خرڅه کړه په کونړیانو باندې انډیواله او مصارف په دې ریټونو کې نه برابروي او چې دغه ریټونه ټیټ دي نو بس بازار بیخي د رومیان هم خراب دی د هندوانو هم خراب دی چې دا څه علت دی ولې بازار خراب دی ولې متاوان و ولاکې پوهېږو پورته موږ د کابل او خوست او دې ځایونو ته لېږو او مزار ته دې ځایونو ته ځي
خو بازار نشته دی پورته بازار نو خراب دی دلته بس بازار مې تاثیر راوړی دی او تیر کال ولا خو وسیلات خو په تقریبا پاویه پاتې په نوی باندې خرڅ ولا وسی په دیرش پنځه دیرش ان دی پنځه شته پورې من خرڅیږي او وسیلات به بس اثرات خدي خو ریټ نشته دی ریټ نشته دی علت خو به دا نه چی سکال خو به ډیر انډوانی نه وی شي یعنی په ډیرو زینو کې خو به فالیزونه نه دا علت نه دی بس چې دی ولا شي اقتصاد د غونډ افغانستان خراب دی په دې خاطر باندې بس بازار نشته دی د غونډ افغانستان اقتصاد خراب دی او دومرنده کړو شي پرځونه سکال کم ده خو صرف بازار نشته ریټ نشته دی چیرې ګران خرڅ شي ښه سمه د مننه ته څنګه مشره جوړي صحت دې خره کلاری ده په خیر تاسو را ته ځان راو پیژنې زمانم جیلانی دې د ننګرهار ولایت د بټکور د ولسوالۍ د چپور د کلی اوسېدونکی ډیر ښه دلته تاسو زما په نظر په شراکت سره دا فالیزونه او دا په شراکت باندې دا فالیزونه مخ وړاندې بوزو او بس دغه زموږ فالیزونه دي او دغه ځانم ته وسره دغه کړه د چتا وسلاره باریږي دي دغه موږ تقریبا په څلور دېرش روپۍ باندې من خرڅ کړی څلور دېرش روپۍ باندې ډیر ارزانه ډیر ارزانه ده تقریبا موږ یو بورې سره په هغه وخت کې په وزر افغانۍ باندې غسته وزر افغانۍ باندې ډی پی سره موږ غستله زر افغانۍ باندې به موږ یو غنټه د ټریکټر کار کوو او تقریبا چې په څلور زر افغانۍ باندې د دې سل ګرامه کوته ده د انګانو تخم دی دغه مصارف چې موږ پیر حساب کو غننو دغه د دوايان او د تخم او د سری او د ټریکټرونو موږ سکه لري بخې دغه مصرفونه موږ برابرې بخې ډیر ډیر توانې دي د قانون په تاسو ته علت نه دی معلوم دقیق چې څه علت دی ولې بازار سکه خراب ولا بازار خود دې سده چې دا یو خدا زمونږ د افغانستان اقتصاد هم خراب دی او بل خبره دا د انګوانه دوم د نم د کرل شوی خو نه پویږي چې دا د سی علت دی خو زمونږ په فکر باندې خو زموږ چې دا اقتصاد چې دی زمونږ د خلکو لږ ځای په شوی دی نو په همدې خاطر باندې بس دا زمونږ د سبزیانو د انګوانو د دې د دغه چې دی دا مخ په ښکته باندې راغلی دی او کدا راته ووایي حاجي صاحب چې دلته تاسو ډوله انډوانې کوئ څو ډوله تخمې دی دلته موږ درې قسمه انډوانې کرو یو توره انډوانه ده چې هغې ته د پنجابۍ توره انډوانه ورته وایي یوه دغه برګه انډوانه د نرکلي په نامه باندې ده او یوه دانه چې ده دغه سپینه برګه انډوانه ده او کدا راته ووایي حاجي صاحب چې دلته خو ماشاءالله څو سیندونه سره یو ځای ګډ شوي دي او روان دي دلته ولا دا نو اوبه څنګه اوبه ورته خپله پورته کوي که نه لارې شته دي نه ولا چې اوبه خو دا سږکال مې ډېرې په جنریټر باندې اوبه کړلې چې هلته پاس ځمکه سیند وي وړه رانه والې زموږ سیند وړې ده او سږکال چې دی بس اوس اوبه را ډېرې شولې اوس را جګې شو والا کېده اوس پورنه په جنریټر باندې مو اوبه کولې او دغه تیر کلونه چې وا واله وا هغه پورته د دقت څخه ورته وي د هغې ځاینه اوبه را جګې کړې وي راتلې به والې وړې ده او اوس چې دی بس سیند را ډېر شو اوبه خپله را جګې شولې اوس داسې د سیند اوبه راځي خا د سیند اوبه وس راځي چې جیګی شین او بیا وبره بیا راځي او کنه اوبه خور وخت دلته ډیری او به سیند ډیری دی خو تاسو ته تر اوسه بندونه نه دي نه جوړ بند بند شته غونډه زما کوي تقریبا دغه پاس مګه چې دا غلطه تقریبا یو شل ډیر جرب از مګه د سیند مکمل وی وړل نه او والی موړي وا او زمنګ د دې کلی وسنه شه چې هغه ته غټان او جو غټان غوړي چې غټان نه بغیر دغه د ګوشتي ساحه د اوس د تخکارکی کې د ګوشتي ساحه د دې ته غټان چولیو هغه پردون خان په مخ کې ماسی ماسی برتلې او غټانه چولې هغه کار خدای والا مالې نوړې زمونږ والا وی وړل ختمه کړل زمکه موړې د والې می وړل نو کو چارواکو نه غواړو چې هغه وسه د چا د ماسی کم او کیږي چې د ماتیګي می ګرته واچي او درد دغه والم جوړ کی او دغه وو زمون کار روان کی دستي خو دا والم وړې د ختمه د نشته دي یعنی تاسو ته هیڅ کار نه دی شوی نه دی شوی نه دی شوی بالکل نه بندونه جوړ شوی نه ویلې دي نه په دې شل ډیر شو کالو کې بیخي او غټم چا نه دی چولې اوس پوره غاړه د ګوشتي ساحه د غیته مکمل غټم پرتی دي دې غاړه د بټیکوټ ساحه د لا چپور کلی دی زمونږ یو غټم ورته چا نه چولې نو بند شته او نو والشته او نه خشته او نه بد شته په دې شل کالو کې لبا د مرغه او تاسو په دې شته سین کې چې تقریبا د افغانستان سو سیندونه د سو ولایتونو سیندونه سره ګډ شوی دي دلته روان دي دغه وبتا سو په جنراتور دي انډوانو ترافیک دي انډوانو ته ورکاو هغه وسنشته زمونږ چې مونږه واره غټان ورته واچو وی والر تیر کو والر تیر کوم سینې وړي ځکه چې سین ورته اړم دي زمونږ ساحه ته سین اړم دي هغه وړي نو وسه د دې کلی وسم بندونه مندونه مونږ واچول خو هغه غونډ سین وی وړل رانه په سی په سکوټر باندې کارو کو هغه هغه ته چیرته دغه کیږي چې غټان نه او مضبوط کارونه شو ماسه ونی کی
د ولس زور په دې باندې نه کیږي. بالکل د ولس زور نه کیږي. او کدارا ته وای چې دغه انډوانې مثلا څومره وبوته بیا اړتیا لري؟ دا هو ولا چې وبوته دی وخت کې ډیره لري، هو وبو غواړي، هو ډیره غواړي. لکه څومره وخت وروسته تاسو دی انډوانو ته ورکړه؟ دا تقریبا د 3 ورځې بعد دی تمنګو. 3 ورځې وروسته خو وبو ورکړه. او خوره څنګه کوم ډول خوره کې دا مثلا حاصلات؟ دا خو چې کومه داسې خړه ځمکه او کاډ ونه لري هغې کې حاصلات ورکوي. دا ځمکه اوس خړه لري او خورینه ځمکه ده، دا حاصلات ورکوي. او چې بازار ولري حاصلات ورکوي ورته. بازار چې ولري حاصلات لري. بالکل ډېره مننه. کور ودان ژوندی اوسي. او که دا راته ووایي حاجي صاحب چې دغه انډوانې مثلا یوازې تاسو افغانستان کې ولایتونو ته لیږي که نه بهر ته هم ځي؟ ولا تیر کال خو پاکستان ته شروع شوي وي او دلته هم څه نا څه بازار ښه و. انا وی اتیو پورې مونږ خرڅولی او سکالی چې دی پاکستان ته اوس شروع شولې، خو بازار یې بیخي پیدا نه کړ. بس زه درته نه وایم چې دغه هندوانه اوس پیله نه مونږ په 30 روپۍ ورکړې ده، هم په 4 کیلو سیمپل باندې. او بازار یې بالکل نشته دی، نه درومي شته دی او نه د بانجي او نه د دېشته دی. غونډې مکمل سبزی بازار نشته دی. سمه ده. بس په دې هیله چې دغه ستونزې مو حل شي. ګرمي ده، مونږ باندې خوله را ماته شوي. دوستان ګوري چې بیخي داسې لامده خیشتې و لکه اوس هم چې سیند ته ځان غوپه کړې وي. بس اوس بلا شو د سیند غاړې ته به شو او هندوانه به ورته وخورو. او ګرمي ده دې ځای کې اول تاوان انشاءالله د سیند غاړه کې لږه یخه ده، هغې ځای ته به لاړ شو، هندوانه به وخورو. سمه ده. بس زمونږ هم دوستانو د ګرمۍ د وجې در موږ داسې خوله را ماته ده، نو ور به شو د سیند غاړه کې به یوه هندوانه ماته کړو. د چا خبره دی که خو ویټامین سي هم شته، نو دا طبیعت به مو هم را تازه شي او په تاسو به دغه ښکلی سیند هم وګورو. ملتیا هم وکړو. دوستانو نو حاجي صاحب دغه انډوانه ماته کړه، ماشاءالله رنګ ته تاسو وګورئ څومره ښکلې ده. او دا دی یوه بله هم ماتوي، نو موږ ډېره خوله وکړه سره د همکارانو. دلته د ځوانان او مشران چې دي ټول به سره په ګډه وخورو. د ننګرهار ولایت د بټي کوټ ولسوالۍ خوندوره او په ښایسته رنګ انډوانه، نو دا ده ماشاءالله. دا بله هم تاسو وګورئ دوستانو. نو هغه هیوادوال چې له هیواده بهر دي ټولو ته د زړه صبر غواړو چې له بده مرغه د دې میوې څخه محروم دي. په دې هیله چې راتلونکي کې د هغوی هم پکې نصیب وشي او د دې خوندورو میوو څخه چې په افغانستان کې کیږي خوند واخلي. حاجي صاحب څنګه د هندوانه؟ بالکل ماشاءالله ټول ماشاءالله ټول ښه هندوانې دي. بس ښه بازار او دغه هندوانه خو ماشاءالله ټوله ښه هندوانه ده. دغه سر یې تلږ راغوست کړه حاجي صاحب چې زه خوند دوستانو سره دغه بس دغه ورته راغوست کړه. دا دی دوستانو، دا نو د بټي کوټ ولسوالۍ خوندورې هندوانې دي. دلته په سیند کې یخه کړې هم وه، نو چې کله کور کې اوسئ او دا هندوانې مو په یخچال کې ماتې کړې وي، یخې وي او یخ یخ یې وخوري بیا نو خاص خوند لري. نو دلته بیا لږه ګرمي ده کنه، همره خوند چې مثلا په کور کې کوي په یخچال کې چې کیښودل شي کوي، دلته بیا همره پکې خوند نه وي. زه به یې خوند وګورم چې څومره خوندوره. ته راشه دا وخوره، کینه دلته کینه، وخوره ته لاس کې ونیسه، وخوره ته خوند کوي. څومره خوند کوي؟
ډیر خوند کوي ډیر خوند کوي د ورځې سو انډوانی خوري دوه دانی خوري د ورځې ماشاءالله مزه خو دوی وکړي دوستانو ته نه دا پکې دوه دانی خوري نا چې پکې کوچنی دی دوه دانی خوري د حاجي صاحبان به یو پنځه شپږ دانی خوري نو د ورځې سو دانی خوري حاجي صاحب د ورځې والا برابرې خبره ده نو بس برابر شو سو دانی به دي خوري چې ډېرې وخورو بس هغه دوه دانی موږ هم خورو نه دوه خو هغه خوري حتمن به ته پکې لس دانی خوري رو چې بس را برابر شو دا انډیوالانې ماتې نو خورې ځکه داسې ډنګر پاتې دا انډیوالان چې را برابر شي یو هندوانه ماته یار یو سره بس خوراک کوو ورسره کینو بس په شریکه باندې یو څنګه دی خو دوستانو سره شریک کم دا اوس د ټوله نړۍ کې زموږ افغانان ورونه ښه ماشاءالله ډېره خوږه هندوانه ده ډېره خوږې هندوانې دي ټولې ښایسته ده د سینو بخورې ډېره مزیدارې بس دا د سینو بې خوړلې دي او دا ډېره خوږې هندوانې راځي د دې دغه د کونړ د سینو به وخوري دا ډېره ښایسته اوبه ده دا چې کله دغه هندوانو ته ورسېږي دي خپلو بوټو ته نو میوه ډېره مزیداره راځي بالکل خاجی صاحب تا چې ویلې هغه دوستان چې اوس بهر کې دي هغوی ته به څنګه ورسې دا ډالې کوم ورته څنګه ورته ډالې کې دا ورته چې ډالې کوم چې ټول مسافر دي او مونږ ګوري او هندوانې خو هلته خارج کې دي نه ډېرې دي دا خوند به پکې نه وي بس هلته خو ډېرې دي او دا به ورته ډالۍ کړم چې ټولو مسافرو ته چې په هر ځای کې وي اوس په انځوریز ډول ډالۍ چې کله هم د هندوانو په وخت کې وطن ته راغلل دلته بټي کور ته راغلل بیا ماشاءالله خورې پېږي څومره خوړې شو وړې شو ډیره مننه کور ودان ژوندی اوسئ حاجي صاحب دوستانو تاسو دا سین ګورئ چې له بده مرغه دلته هغه کروندګر چې دي بڼوال چې دي دلته بیلابیل ډوله بڼونه فالیزونه پټي دي دوی پشته سین کې بی اوبو دي ولې بی اوبو دي ځکه ورته بندونه نه دي جوړ شوي ویالې ورته نه دي تیرې شوي په دې هیله په راتلونکي کې د دوی دغه ستونزه حل شي او دوی وکولی شي چې په اسانۍ سره خپلو فالیزونو ته باغونو ته پټو ته کروندو ته اوبه ورکړي نو حاجي صاحبانو ډېره زیاته مننه کور ودان ژوندي اوسئ چې موږ ته مو وخت راکړه پای کې څه پیغام څه وینا مننه خوشحاله اوسئ تاسو نه هم چې دلته راغلی او موږ سره خپرونه وکړله او خوشحاله شو موږ هم او دا زموږ غږ هم دې ټولو وطنوالو ته او مسافرو ته ورسو ډیره مننه خوشاله اوسئ ژوندۍ اوسئ ته څه وینا لري بس کورم ودان چې رالی او د زموږ علاقې ته راغلي استئ او تاسو زموږ میلمانه استئ ستاسو د ډیر ډیر کور ودانې او په خیر راغلي استئ او بس تاسو نه ډیره مننه کوم وروره کور ودان خیر اوسئ دوستانو موږ به دا انډوانه وخورو او د دې سین د اوبو څخه به په دې مازیګري کې خوند واخلو نو تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لویو مهربانه خدای سپارم د یو سو کال آباد او پرمختللي افغانستان په هیله د داس یو افغانستان په هیله چې دغه سیاسلات په کې ډیر وي او بازار هم ښه وي تر بیا مو په لویو مهربانه خدای سپارم الله عمل شه د خدای په امان زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کېکاږئ لکه کولی ویډیو غانه څخه خوان واخلئ.